اگر په نن ویډیو کې به زه تاسو ته یو ډیر بد خبر درکمه چې ویسټ انډیز افغانستان ته په یو سل څلور رنزو باندې په نړیوال جام کپ کې ماتې ورکړې ده. یعنی دومره زیاتو رنزو باندې افغانستان ماتې خوړلې ده. یو څو لاملونه غواړم درسره په نن ویډیو کې شریک کړم چې ولې افغانستان دغه لوبه بایللې ده. ګوره خبره دلته واضحه ده، تر ټاس وګټه ویسټ انډیز ته د بیټنګ ورکړه ده، خو شکر خبره دا ده که نن هغه نیوزیلینډ والا میچ کې موږ ټاس بایللی و، نیوزیلینډ ټاس ګټلی و او موږ ته یې بیټنګ راکړی و. که چیرته هغه ټاس هم مطلب نیوزیلینډ ګټلی او بیټنګ یې خپله کړی و، افغانستان به اوس ډایرکټ ټکټ کوو د کابل. خبره دلته واضحه ده، ټیم کې دی چې کوم لوبغاړي نه چلیږي او ټوفوم دی رنزونه ترې نه کیږي. ما تاسو ته ویلي ول همدغه چانس ته همدغه وخت ده تبدیلې کوي، و دلته دوی داسې فیصله کړې ده چې بس موږ به لوبیږو. موږ نیوزیلینډ نه میچ ګټلی ده، موږ سوپر فور راؤنډ ته وتلي یو، سوپر ایټ راؤنډ ته موږ ټیم باسلی ده، موږ به لوبیږو. که موږ میچونه ګټو او که موږ میچونه بایلو موږ به لوبیږو. خبره دلته واضحه ده، نور که تاسو منی او که نه منی زه به تاسو ته دا خبره وکړم چې افغانستان چې که دغه لوبه کې کومې غلطیانې کړې دي که نه، یو خو یې ټاس افغانستان وګټه، ویسټ انډیز ته بیټنګ ورکړه، ویسټ انډیز راباندې ښه زړه یخ کړه، 219 رنزه ټارګټ یې راکړه په سخته ویکټه کې. دا د ویسټ انډیز ویکټې اسانه نه دي. دلته چارس درې څلوېښت کړي، پوران اته نوي رنزه یې کړي دي، 15 شی هوپ کړي، پوار هم 26 کړي. یا خو شکر وباسئ چې انډریو راسر او رادرفورد دوی ته موقعه برابره نه شوله. بولرانو کې به زه ووایم یو نور احمد نه علاوه بل یو بولر هم دومره خاص بولینګ نه ده کړی. ګلبدین هم لاندې کې دوه اوړونه کړي، 16 رنزه، دوه لوبغاړي اوټ کړي دي، خو نور احمد ښه بولینګ کړی. نور ټولې ټکولي نوین الحق څلور اوړو کې 140 رنزه، یو یې اوټ کړی. رشید خان څلور اوړو کې 15 عظمت دوه اوړو کې 140، او فضل حق فاروقي درې اوړو کې 80. بولینګ هم بیخي ښه نه ده کړی او بیټنګ هم خو بولینګ نه هم پسې بتر کړی. ټول ټیم 116 رنزو کې اوټ شوی. دا د تشویش خبره ده، دا د تشویش خبره په دې باندې ده چې مخکې ته هندوستان سره د تا لوبه ده، بیا د استرالیا سره لوبه ده، او بیا د بنګلادیش سره لوبه ده. دغه ماتې خوړلو سره موږ او تاسو باید په دې باندې اوس ځان پوه کړو چې اوس بنګلادیش ټیم هم یو ټف ټیم ده. بنګلادیش ټیم هم اوس یو ټف ټیم ده. دې ماتې خوړلو سره خو د افغانستان مورار بیخي به لاندې غورځېدلی. څنګه چې ما تاسو ته ویلي ول چې تمه دومره زیاته مه ساتئ، د تا لپاره اوپنران هر وخت نه چلیږي. د تا ټیم کې دریم څلورم پنځم شپږم نمبر بیټسمین نشته ده. دا خو خوشکسمتي دي، موږ دغه داسې موږ نیوزیلینډ ټیم نه لوبه وګټله. نیوزیلینډ بغیر له پریکټیس نه ډایرکټ ورلډ کپ کې داخل شه. که هغوی یوه پریکټیس لوبه هم ورلډ کپ نه مخکې کړې وله، نو تا دا موږ نه میچ بیخي نه سو بایله. هغوی اوسه پورې حیران دي چې موږ ولې څنګه میچ وبایله. د نیوزیلینډ ټیم ډېر یو مضبوطه ټیم و، د موږ خوشکسمتي به ورته ووایو یا به د چا دعاګانې ولې. و دلته دوی خبره واضحه کړې ده چې کریم جنت به لوبیږي، نجیب به لوبیږي، نبی به لوبیږي، رنزونه که کوي او که نه کوي دوی به لوبیږي. چې دغه شی ما بیا ډېر خفه کوي. زه منم چې لوبه کې ګټل او بایلل راځي، خو د یو سل څلور رنزو باندې لوبه بایلل دا د تا ټیم ښکاره کوي چې کپ نشي ګټلی. کپ خو خیر منګه خو ما خو مخکې هم درته ویلی چې کپ ګټل دومره اسانه خبره نه ده. د تا سپین بولینګ باید ښه، د تا فاست بولینګ باید ښه، او د تا فیلډینګ هم باید ښه، د تا مډ اوډر بیټسمینان ټول هر لحاظ نه سي د تا ټیم پوره یي که نه، بیا ته کپ ګټلی سي. اوس هم ټیم کې مشکلات شته دي، خو دوی بس څنګه سي ما تاسو ویلو فیصله یې کړې ده چې نجیب به لوبیږي، فیصله یې کړې چې کریم به لوبیږي. کریم که بولینګ کوي او که نه کوي، که بیټنګ ورته رسیږي او که نه رسیږي، خو کریم جنت به لوبیږي. دا دوی فیصله کړې ده. او نبی مطلب بیټنګ کې خو نبی نه بیخي تمه ختمه شوې ده، هم ډېر وخت رئیس دنه رنزونه نه کیږي. نن تاسو وګورئ، ګوره ما تاسو ته وایم چې ګوربز او ابراهیم تا تر وخت میچونه نه سي ګټلی. 11 لوبغاړي دي، خپل مسؤلیت ټول باید واخلي. ګوربز نن 0 وکړل، ابراهیم 8 کړي، ګلبدین ورنزه کړي، درې واړه دي تا ناکامه شوه. عظمت 23 رنزه کړي او نجیب 0، دوه بالو باندې 0. نبی یو رنز کړی ده په څلور بالو باندې. کریم جنت 16 رنزه کړي دي، رشید خان 13 کړي. نور تا خو بیا بولران دي لاندې کې. دلته خبره واضحه ده، خبره واضحه ده، افغانستان یو قسمه لوبه ګټلی سي. انډیان هم، آسټرېلیان هم، او هغه بل ټیم چې کوم د بنګلادیش نه سي. اول بیټنګ وکړي افغانستان، او یو سل اویاو نه زیات رنزونه ټارګټ ورکړي. سمپل پلین ده. دلته د چیسنګ کې افغانستان ټیم زه فکر نه کوم چې میچونه وګټي. افغانستان ټول نه غټه غلطي نن میچ کې همدغه وکړله چې ټاس وګټه،
او بیٹنگے غتا ورکا ویسٹنڈیز تے ورکا او ٹیم دیم گورا ٹیم دے خپ ایگے سی دی ما ٹیم کی مشکل دے نجم نرنزنہ نی کی تول ننگیان نرا ولی تول ساکتا چانس تے ورکے او خبر دل توازی ہے دا نور تا سہر سبان خپ ہوئے او کما سره موافق یاستی ویڈیو در سره لایک کی نور مرګر سره شریکول سی نور خو وخت ولری الله پامان.